بس لنډه دا چې چاته مکه وای اظهار د مینې کلی بیدر دی را وغورځئ ما یار د مینې خدای دې د ښکلو په لوزونو باندې اور پورې کړي خدای دې په سین باندې لاو کې انتظار د مینې خوس لباس او د غرض تر حده ورسېدو بلا ناولی شو سړیه کاروبار د مینې.